الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال بين يدي الساعة تسليم الخاصة مخکنی خطباتو کی علامات قیامت سے عیسیٰ مخ کی تیر شیوا دا آغی خطباتو نا دری دشتما خطبا دا مشتمل دا دور حاضر حالات او در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وینا مبارکہ سور لسوا کال مخ کی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت تا سوی دیو او غیلا پدی زمانہ کی کما رویہ کما طریقہ اختیار اول پکار دی مخکنی خطبہ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث مبارک منگویلیو دا حدیث من جملہ خلاصہ داوا چی اخیر دور کے بعد سے خلق پیداشی چی آبا کارا دوستان ورون بھائی خدا وا پا باطن کی دیو بل سرا د دشمنیا جون تیرئی او داغی وجم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صاحب کرام و طویل وا جدا باز باد باز سرمین کیا او دا باز نبا نفرت کی دائی دا وجنا باد دیو خزلنو کی کینیا و بغزنی باطن خکارا با تا گمان دا کی چی دا زما رور دے و زما دوست دے دا اللہ نبی و یغبا رور او دوست دا نئی بلکہ دشمن بھائی ننیا خطبہ کی دا قیامت دا نخونا یو نخدادا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ دا قیامت نمخ کے با خاص و خلق تا خلق سلامون کی یعنی سلام بکم شی پا اسلام کے دا سلام حکم دارے کتا یا سڑے پی جنے او کنی پی جنے چا مسلمان دے نو پکار دادا چا تا سلاموش او دا دعائیہ کلمات دی عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے چا زمادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرکل اول ملاقات خوشلو نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نرما دا خبر آوری دلا
چې اے خلکو سلام خور کیا او سلام کوي او هغه چاته سلام کوي کو تاسو یې پیژنئ او کو نه پیژنئ. سلام دانا مسلمانی و نخا دا دای و دعای کلمه دا دانا مسلمان در راحت و در فرحت د ملاقات د مؤمن عظیم نخا دا سلام دی. دلنا پیغمبر وی اخیر دور که با سلام خلق آغ و خلق و تکیه چه آتس خواس خلقی یا د دنیاوی لالچ د وجه نه ورسره مینه کوي یا به صرف علماو ته سلام کوي یا به صرف حکمرانانو ته سلام کوي یا به صرف دنیادارو ته سلام کوي. عامة الناس ته به خلک سلام نه کوي، د سلام حیثیت به خلک ختم کی. عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه یو ورځ منځ وکړو، صحابه کرامو او تابعین ناس یو سړی د مانځه نه پس راپاڅېدلو او عبدالله بن سلام رضی الله تعالی عنه ته فرمایي علیک السلام یا عبدالله، وی پتا دې سلام یا عبدالله بن مسعود. عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه د سلام په جواب کې دا ټکی ویل چې صدق الله وصدق رسوله، الله هم رښتیا ویلی دی او د الله پیغمبر هم رښتیا ویلی دی. او د سلام جواب یې ورنکړ، عبدالله بن مسعود کور ته لاړ. صحابه کرام تابعین چې په دغه حاضر دور کې کم موجود ول، هغه صحابه کرام او تابعین شکی شلو چې د سلام جواب عبدالله بن مسعود په څه طریقه ورکړو. د سلام جواب یې ورکړو چې الله و رسوله اعلم، یا صدق الله و صدق رسوله، علم رښتیا وایي د الله پیغمبر. صحابه کرام تابعین په انتظار کې شو. لږ ساعت پس عبدالله بن مسعود دوباره راووتلو، د کور نه راووتلو. نو تابعین او صحابه کرام ورل چې یا عبدالله، په تا باندې چې هغه سړي د مانځه نه وروسته سلام وکړو، نو تا خو د سلام جواب ورنکړو، د دغه ټکو څه مقصد و دا تا چې ورته وویل؟ آی ګوره، د دې مقصد دا و چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په خپلو غوږونو باندې دا خبره اورېدلې ده چې د قیامت د نښو نه یو نښه و علامه دا ده چې خلک به په خاصو خلکو سلام کوي. ده نه سلام دې ټول جماعت ته ولې نه کوو چې ما ته یې کوو؟ چې دا رسب نه راپاڅېد او ما سلام وګرځاو، او دا صرف دا وایي چې السلام علیک یا عبدالله، چې یا عبدالله بن مسعود سلام دی صرف پتا. ولې دا نور مسلمانان نو؟ نو ما چې ورته وویله چې صدق الله و رسولو، یعنی الله او د الله رسول رښتیا ویلي، نو د الله د پیغمبر نه ما دا خبره اورېدلې، او د الله د پیغمبر دا خبره وحی ده. ذکر وما ينطق عن الهوى الا وحي يوحى، نبي خبرنا كي مگر دا وحي دا الله طرفا القاي. نگورا دي سڑیا صحیح کار نو کرے، ذکر علماء السلام جواب برنو. بہر حالا علامہ ابن عبدالبر مالکی رحمه اللہ اغم دا سی و آخیہ ذکر کرنے دا چه امیر المومنین بانی یو سڑی سلامو نا، امیر المومنین سڑی کی ناو چه دستان سلام دا سلام پا طریقه نده، دستان سلام پا بنیاد دلالچ ده. تما تا سلام که عام مجموع تا ولی سلام نکه، یوازی ما تا سلام که دا خود قیامت نخدا چه خلق دا سلامونه خواسو ته کوي، صرف یو څو افرادو ته. اوس هم دا حال دی، که یو غریب سړی په لاره روان و ټرالی والا چا ورته سلام ونه کړ، او که یو مخوري ده جیرادګر سړی یا عهدهدار سړی لاره باندې روان و، هر سړی ورته ستړي مشي وایي، هر سړی ورته لاس
اوچتای او بیا زمنګ را سلام مروت شوی دی، یو دا گاڑو والا او یو دا عام خلق، بس دا چل کئی او سلام دا نه جواب ورکئی دا سلام او نه سلام کئی. دا دا یهودو طریقه دا، دا لاش و تول او دا دی سرات سے جمله نویل، نه دا سیوی چی السلام علیکم او نه دی سیوی چی وعلیکم السلام، او سی لاش و تی بس عادت دی جوڑ کلی. دا دا یهودو کار دی او دا دا قیامت نخدا چی خلق با سلام پریدیا دا غی پزیوان با خلق نوی ایجادات بودی نوی کارونا با کئی، اما دا اللہ رسول و صحابه کرامو نی کری دا زان با خلق ایجادات کئی. او سن دا حال دا مخکنو خلقو سر منگ زنی گناہ نگنو گورا، او دا اللہ پنیزوان دیر عظیم ای گناہی کله منگا یو نیکی دسی وڑا گنو حلن که اغد اللہ پنیز مانے دیر جویا نیکی نبا یو گناہ تسپک گوری چه ملا گنی سلام میوانا کنو چا چلوش او یامی چال دا سلام جوان برنو کنو چا چلوش، دا غلط خبر دا اغید دا اللہ نوم استعمال کن. سلام پا یو روایت کی رازی دا اللہ نوم دے دا اللہ نومی تا تواسطہ کو یا تعالی در رحمت دعا وکړه او ته داغي جواب ورنکه ګناګاری. فقهاوی د سلام جواب ورکول دا واجب دی. نبانا لا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت نه خدادا چې خلق با په خاص او خلق باندې سلام کوي د دین ازان ساتل پکار دي، په عام مجمع باندې سلام کوا. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با پا دخول و خروج ایک دا اللہ پیغمبر با صرف دا پر دینم شاعتا شو ناغ با سلام کاو چھ بیتا ممتا رہ کارا شلو ناغ با سلام کاو قواتلو با ہم سلام بے کول بخبل اہل و ایال باندے بخبلو بچو باندے بخبل بی بی باندے بی بیا پا خاون باندیا در سلام حق دے در مسلمان در رحمت دعا دا او دے پر خوصل در قیامت علامہ دا نو پکار دارا چی منگ سلام دا پا ہر یو بنی آدم کو کامنگ پی جنو کنی پی جنو ما شمانو لم دا تربیت ورکو وسا اولتائی در سلام پزے بانی در انگلیش تکے وائی وڑو تو گورا سکولونو والا بعد خیر شرعی کارونا کئی استاد رانا نوزی و اسٹین باوتا کئی لیدین امان راغلی دو زمان بچے غلط تربیت کی مکرش دا احمد رحم اللہ وی دا پا وصیتون کی یہ وصیت دارے چھے اپنے بچوں کو سکول کی تعلیم سے ایسے بچاؤ جس طرح آپ جنگل کی جانوروں سے اپنے بچوں کو بچاتے ہو او بیار سوئی و اخپل بچے دسی وساتا دا دی تعلیمونونا لکا دا زنگل زمرونے چی ساتی او بیا تفصیل کے وئی دی سکول دا تعلیم خلاف نیم ولی بخپل باندے آغا دا ایف اے پوری تعلیم کرے و آئی چی دا نت سوا کم ماحول دے او دی تعلیم لجوڑ کلے زد دا کم ماحول خلافیم چی پا دی ماحول کی دا مسلمان بچے دا اللہ و دا اللہ دا رسولنا دیر لری وزی و لدا سی تربیت ورکی از سنان خلاف اجوان تیرائی داغن سلام ارکڑے داغن سنت طریقہ ارکڑی کو پیچید طالب العلم راپور تکڑے لیا وی داغو سا مدرسانہ دا او انت سو باران شوی چی چکڑی دی حالانکہ حدیث کی رانی ماس بلا من الكابین من الیدار فہو فی النا دلہ نبی وی کمی پیچید دا گیٹو دلانی وی دا خبی با جہنم تزی دارنگیا ویختا داغی صورت سیرت داغی ناستا دا اسلامی نای وردائیات ساتای ورکن آغیلی دا خوراک تربیت ورکڑے خوراک سنگا کئی دانزو منگا دیا اسلامی لگا وانتا که معاشرہ کے لکت سنا سا طریقہ پاتے شوی وصف سگوتی نلگئی پچامچو خوراک کئی ویدی سر جراسیم پوری کی
مشترک خوراک نہ کئی، یوزے نہ کئی، جدا جدا پلیٹونا ہر سڑی راگی دا یہود کار دی. اجتماعیت یوزے خوراک کا کول دا مسلمان نخا دا او دا اللہ دا نبی طریقہ دا، جدا جدا خوراک کا کول دا یہود پہچان دی. یو سڑے رالے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ویز خوراکم نہ مرے گا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ شاید چھتے زان لے دے یہود پشان خوری آئے دے سے زان لے خوراک میں دے سے مکہ. اجتماعیت یعنی یوز خوراک کوئی دے سر الفتا محبت پیدا کی پہ اسلامی ہر یو طریقہ کی دا اللہ دا نبیا دا یو دنیاوی پیدم دا اخروی پیدم پکے دا نبارا لا خبر میں دے پورے ویوڑلا چھ زمانگنا دے اسلام طریقہ اخلی دا خلق دے دے وجہ نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا سی دور دبانے را روان دے دا دین بدنا اجنبی خکاری دے سی ناشنا بدا تخکاری. اس کا یو سڑے یو سوڈان تو آیا آغا کالج دے یا دو استاس فالانا نا وطلو آو آغا داغوی دا الفاظ و پزیبان دی السلام علیکم و بھئی بھئی دا سناشنا کاری ہو داغور اجنبی شو دین خلق دی سنت سا اجنبیت تروان دی. اس کو چاہ سادہ وعدہ ہو کو دا اللہ دا نبی وعدہ بخاری کی حدیث صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سروان دا ہو شلو او سار پا سپر کی دی کور کیم ندی پا سپر کی وعدہ وشلو جہاد تتلی او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ دوید سشید سرائی رونے یا دی سرخان خور بچا سپانے رو چا سکجور بزان راوڑے لیشی دی سرخان مانے کی خود لیشی او خوڑے لیشی خلق پاسی وستد سی وعدہ وکا خلق دا بسم راج نبی اکاری وی دات سا ناشنا کاری وکو ما دات سا وعدہ دا گورا دا اللہ دا پیغمبر دا جوان سر منگا ناشنا کلو اوی سو منگا گورا دیر لری روان دیو دا چی دی خلکو دا اللہ دا پیغمبر دا زندگی مطالع و نکللا دا خپل رسول سیرت و نکو تلو واللائی دا خلک با یهود و نصارش دا زندگی با کورونا تم روڑی بچو که بم پیدا شی غٹو که بم پیدا شی رواج و دا غم دا بطول با دا یهود و نصارا و پجون طریقه باند و دا خپل نبی سیرت همون قتل ایمان که تقویت پیدا که نبارا لا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه گورا خاص و خلق و تسلام کول دا قیامت نخدا خاص افراد و زائیار و دا پلانی خوال سلام لزم چرت دداوی دی چیرا یو عالم دین دی یو طالب العلم دی یو غریب سڑے دی رسا یو روان کرا روان دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی با بوداگانو پسی با ما شومم توقی کئی ولی بے پسی کئی دا با غریبی دا قیامت نخدا ما شومان با بس فنگی رو پسی توقی کئی پاگی بانی با مجالس گرمائی محفلون با پی گرمائی ولی دا سڑے با غریبی نبان اللہ دل نبی وی بل نخدا دا چی خلق با تجارت دا دزان سرا زنانه او باسی دا تجارت با دومنا رنگ روڑی او دا خلق با نظر که با دا تجارت دوم را اهمیت والاش چی خلق با پا کاروبار که دزان سرا زنانه شریکانی کردی او سڑے بم لگی او خزب ہم لگی آئی دا با تجارتو نا کئی دا اللہ پیغمبر ہوئی او دو دنیا دا گٹ دا وجنا او دو دنیا دا لالچ دا وجنا دا اللہ پیغمبر ہوئی آغا زنانا چاغا پا پردک ساتل پا کاروا آغا زنانا با دا خلق دا تجارت دا پار بازار تر او بازی اس تب زندگی نظر وان چا خلق و خپلی نونا خلق و خپلی خویند میند و رندارگان یا دای دا تجارت کمائی زریعه نده جوڑه که
بھائی بانی کمائن نک چاپ کلینڈر ای کی ور کڑی چارو را پا آفیس کی ور کڑیا زنانت دا شنادی کارت پا آفیس کی سے ضرورتو او داران گیا یا پا دا پاتیرو کی وطا سے ضرورت خو تجارت دے پلار پی رازی دے کن رور پی رازی دے پرشوت یو لدا کورسی اغس دا اق زنان دا دا تجارت دا پاریوی سلا بحر دا دا سوال لسوکال مخی دا لنبی ویجی چی خلق با تجارت با تو دمرا محبوب شد دا دنیا چی اخبال خزی بم دا خلقو بس خود بازار تلاش خود کپڑو دکان لورزی خزا دا کومنڈائی لازی دا خزو سو دا گانی ہر زیل ورشا دا ناریناو نا دا زناناو سو دا گانی دیری دی دا پا تجار ولی دا خواهن ندی خبر زما پا دی کور که دا دکان دی دیکھ زنانا یا کپڑے خرچے یا پکے سمے وہ خرچیا دا میوا چوک روڑی دا خو یو روایت کی راجی دا اللہ پیغمبر وی اخیر زمانہ کی بد دوسان دیر شی دوسان بارا بھائی کی ہوتا دیوس وی یاد منگو تو پختان دوسان وی دا باغ خلقیا چی دا دا زنانا پواتلو باندی بازار تا پواتلو باندی او دی زنان دد زنان سرات د خلکو و خبرو کولو باندی یعنی دد زنان سر با خلق خبری کئی یا پا ٹیلیفون کوا او یا کو پا اسی کی دلا پیغمبر وی دا بچا عیب نگانی دی سڑی تا دلا پیغمبر وی دوس وی چی دی که دوم را غیرت نشتا چی دا اخپل بی بی آدھا که خبر دی آوات تجارت شیرو کرد دکان داری که او دا ظالم تا پوس نکی آچی تا دا سودا چوک روڑی او دا نکم زین روڑ لیشی آ دی پس تزی آو کونا چوکنانی ناری نلی نو دی بازار لگو چا دا یهود و دا نصارا و خوزی نی دی را بی خدا تولی دی علاقه خوی دی مین دی کنن دی دی نیزی علاقه ورا دا زنانه دا پاره یا کور دی یا گور دی بس اللہ وی وقرنا پی بیوتی کن نالائی فکورونو کی اوسے گئی بس دا اللہ مر کرے لکت سنگی چی دا مازو حکم کرے اللہ وی اقیم الصلاة منس کوا منس پرز دے اس کو چا دا مازو دا پرزیت نا انکارو کوا نو خلق وی دا کافر دے او زنانا زمان نا بار تروانی دیا بازارون اڈک شلیا او چاو نویلا چیر دا گنا دا او دقا یاد دے وقرنا پی بیوتی کننا اللہوی ویو سوا بارتی مو باسا ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولا اللہی دا زمانی دا جاہلیت پشانتی بار مگر زی دا ہو دا اسلام نمخ کی دا کار چی زنانا با بار گرزی دلی او سوداگانی بے کولی او تجار اسلام شرا لی اخبال حقی ولا ورک با خواهن حق دیا دا با تجارت هم کئی دا با سفرون هم کئی کزیل براولی دا با خوریا با زنانا بانی دا خواهن حق دی دا چنچور خلق سوال حقا دار سڑی نشک چی کزا با ولا خرسی یا ولا پا کلی که دکان داره نکڑی دی او زنانا دا بیحای بیای خورای او دا بازارونو تزیو خلق بیحای کئی نگور دا کبیره گناه دا او دا سخت یو گنده عمل دی او دا دی سرا دا امت نا دا اللہ رحمت چوتی گی دا اللہ نصرت و امداد چوتی گی او دا خو منگا عذاب الهی لیل دعوت ورکو چه دا اللہ نبی او اللہ منگ منکڑی و دا غبا وجود منگا ورنوز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دنیا با دمرا رنگ روڑی او دا خلق پا نظر کی با دمرا محبوب شیا حتی تردی پوری چی خلق با زنانا تجارت تدا او بس او پا زنانا با تجارتو نکی او دریم نخا پا دی حدیث کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اغدادا وقطع الارحام خلق با خپلوینی پری کی بس خپلوینی با ختمش مخی چمرا محبت اسلام و خلقو کی دین و کلر اخبال باوام داغتا پوس لبم تو دا با یومیش کی زیرک لم تو دا ترور خوالبت للو ترور پا منزل دا مور دا تره دی ماما دی
د تر زامن دیا دای سره به یو مینا و یو الفت به یو محبت به وسغه در شهر شکه مشری د کنه و چې کم سره کم خپلوان سره پیسه شری اځه منګه ډیر نږدې خپل منګه مرزا غم زمن کراځي او چې کله روپی وسره نشه غریب دی بی پیم نه جن بغیر کو د لری نه بس لاس شوت کی سلام متنه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای و قطع الارحام خلق با صلی رحمیانی کت کی دا با پرید او صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی قلم با عام شی قلم دی تکی چا مقصد دی دی مقصد دا دی دا اللہ پیغمبر وی مؤلفین مصنفین حضرات دا با قلم اچت کی بس ہر سڑے را پاسے گا کتاب لکھا ہر سڑے را پاسے گا رسالہ لکھا جاہل بھائی دا علم دا اصول نہ بنائی خبر دا حدیث دا اصول نہ بنائی خبر دا حدیث دا اقسام نہ بنائی خبر دا صحابہ کرام دا عظمت قدر نہ بنائی خبر دا قرآن لفظی ترجمہ نہ بنائی خبر دا اصول فقہ نہ بنائی خبر د فقہی علوم نہ بنا خبر یا او بس سمی چل میں اوکو رسالہ میں اولی کل تجارت دے و سمرا ڈاکٹر رسالہ لیکلی پروفیسر رسالہ لیکلی طالب باول درجہ نہیں وی لیا سالہ بے کتابی آدھا بدا مانزب پر آئیزم نہیں آدھا نو دا قلم چی عام شلو دا اللہ نبی وی دا دا گمراہی اسباب دی دا ما دا امت خلق با گمراہ کی دی مخی گورا کن دا رسالی زمان کا خلق دا دین سمرا سخ کڑے ہو جانتا کو تیمم باو یارو اللہ سبا دسی کےو دا بکےو دسی با بےو بیا بے نوائی تو ان اتیمم للہ تعالی او دے منزد پارا دا تیمم کم او دا کم او چی جنازہ بے کولا اغزان لرو را یو پڑ پڑاو کمون بے کولا دا اغزان لیو لیو پڑ پڑاو رو را پدی عزیر امام پسی او مخمد کا بی شریف بولو ریو دا رو لیو قصیب کی شروع کری دا چی دا پدی رسالو کیو دا شاید دا بے علم خلق چی کلا دی پن تراول لیدل دا فن اخپل خلق بے و سیو سڑے دا آغا بوٹ خراب دے آغل علیم بوتو نا علیم پو بوٹ پی سیدہ کیا علمے کرے آخی پتوی مر کیا اس بوٹ لے بوزا دا بوڑا دیوی دا بٹن دا بلی ندانا دے خبر چی دا سنگا چھوڑا دا بلی سنگا را لے نا غیل اب آغا سڑے را ولی چی آغا دا بلو کار کرے بس آپ دی بوٹ بانی پویش اس کو دا مولا دا بوٹ سم کو یا بیتے ٹاس پر مر سوی یا بے کورتی سوئی یا بے دا بوٹ سوئی یا بے اولا ٹول پیٹنگ در کلی دارنگی آکو دی فند علم تا دا علماؤنا ما سیوا خلق اللہ سروان چل او دی از دی حدیثو کی او دی مسائلو کی او دی قرآن تفاسیرو کی گوتی وال شروع کل نو بیا با زمانگا عوام عامتو ناس خلق دا با گمراہی تلاش ابو ایچی یرا رسالہ دی او مولا بلی کلی او دا بازی زمانگا تبلیغ والا حضران تلتا مرکز کے وطا مشاران ویم چلکا گورا دار سڑی رسالہ مرا علی دار سڑی کتاب مرا علی او بز اخبال بیک رو را دزان مولاتی را جوڑ کلی او چی چلی چلو میشیلا بیک او سڑک را ولی نو پتہ نہ لگی شیعہ لی کلی قیدیہ لی لی کلی بری لی لی کلی ری دا بھائی ما اخبال طالبای دور کزا یو دریم دراجه کیوم یو کتاب ما یو مکتبه کی ولی دل او قصخانه تلان ما کتاب ما واس دا کتاب نمو راه حق لکه دا حق لارا اچه ما کتاب را واسل آغا یو ڈاکٹر ڈیکلی و او بلکل گمراهی فنو مکمل آغی که دا حدیث و انکار پاکیا پا انبیاء و پس خبری او مانس پشوق پسنگ کی نیولی چیز کلا مدرسه تلان من و زمای و استاز آغا تا ماوی لما چوری دا کتاب و تکارم آنا ما کتاب ورکو مال جی بیگار ہے اسم مطالعہ کئی مال نمی دیر مزیدار دے
ناغه ونه کو دې سلاس کې واس ما سحر را لې ما ته ویل تا خو جاهلانو کار کړي مالولي ویل ته مصنف ته نه ګوري چې دا کتاب چا لیکلې دا کتاب غلط سړي لیکلې نو ګوره دا دې سیا چې کله یو سړي ته معلومات نه وي نه په جهال جهالت وخت کې دا سړی کتاب روانی او بس کتاب به غلط بیا دغه نه مسلې وکړي خلق به ګمراه کړي او یو قلم خوریدل دا په هغه دور کې وو قلم په حدیث کې راځي یو روایت کې داری چې الله اول قلم پیدا کړی او یو کې راځي چې اول عرش دی یا اوبه دي بنا لا فقلم الله قسمم خوړلې نون والقلم وما یسترون الله په قلم مې د قسم یو کد څه چې قلم لیکلی دی الله وایي لوحې محفوظ کې قلم باندې لیکل شوي روحونه انسانان لیکلی شوي دي مړه دا په کم کال مریا څوک پیدا کیږي دا ټول لیکلی شي تقادیر دا څه لیکلی دي دارنګه مخکنو علما قلم چت کړی امام محمد رحم الله 1000 کتابونه لیکلي دارنګه علامہ سیوطی رحمہ اللہ آئی 500 نبر کتابونه لیکلي دا سب سراوالا نننی زمانه علماء کی اشرف علی تانوی رحم الله تصانیف 1000 تر رسیدلی کتابونه لیکلي خو خلق د دې لپاره مناسب و خلق په دې فنونو پویدله اوس زما په ستا په شانتی یو ناکسه کمزورې سړی نه د کتابونو د چند بین او د مسائل او د تحقیقه دغې نه څه خبر دی نقل لی ټول الحمدلله زمان د پاره خو د امت صلحاو ائمو تابعینو تبع تابعینو حق پرست علما دومره خدمات کړي دي ولی مونږ د خو د دین نه الوا جوړه کلی یو یو تفسیره په 1000 جلد کې علامه ابن تیمیه رحم الله په مسائل باندې کتاب لیکلی دی امت لا 35 جلد دی 15 جلد یو کتاب دی یو عالم کتاب لیکلی دی په مسائل او د قران په 1000 جلد دی اخل په خپل زندگی په دې باندې مصرف کړي ټول زندگی په هغه لګولې مهنت هغه کړې دي اوس هغه د کتاب نه لګا غلا زاو کما او څه ته او کې او څه دا کتاب راو باسي او شیخ صاحب کتاب لیکلې شیخ چا ته وي دا پته ده چاين ته کم اس کم 100000 حدیث په یاد وي آیت شیخ الحدیث وایي منګه په بزی سره مو شیخ صاحب دی او ګړي کو سره مو شیخ صاحب دی دا لري کله چې ترجمه چا وکړم د نوم مې سپکو د دې نو ما تحقیق لاول وکي چې دا چاته وي او کوسه په محاورې ووي لکه عربي چار سړی ته وي لکه مونږ چې تبلیغ وعلى امیر صاحب وو بچی ګیره و امیر صاحب دی نو بس صحیح را کوسه یو شکل او سره د سړی برابر او شیخ صاحب ته وي خو صحیح را خدا سے نه چې د کم د شیخ نوم بیا ګوره په حدیثو کې شیخین چاته وي ګوره امام ابو داود ته چا شیخ نه دی امام ترمذی ته نه دی ویل او دا رسته لګولې شوي دي کتابونو باندې شیخ او شیخ وګوره شیخین په الحدیث څوک دي دا امام بخاری او امام مسلم دي دا بچ کله تا ته حدیث کې استاد ویا چې دا قول د شیخین دی او دا روایت شیخین را نقل کړي نو دا غین امام بخاری او امام مسلم مراد دي ګنې کې نورم د دنیا سری کتابونه دا حدیث دانګیا چې کله تا ته په دې دور کې لکه دا شیخ الحدیث او دا د مخکې نه موجود لکه شیخ الاسلام لقب دا مخکې نه موجود لکه علامه ابن تیمیه رحم الله له لقب د شیخ الاسلام ورکړي انا به شیخ الاسلام و دا خدمات ډیر دانګیا نورا نمونه دا شیخ القران تکي دا نو استعمال دا مخکې چاله د سې لقب نه ورکړی شوی دا چې کله شیخ غلام الله خان رحمه الله د پینډای او
او شیخ عطائر مولا د پنجپیرا دا دوا دا شیخ القران نمونه دی دوا خلق د ویلی شي و چې کلام مفسره څوک ترجمه کوي تفسیر وای د شیخ سره قول لري دین مراد شیخ یا د پینډی ویا یا شیخ د پنجپیر نه شیخان دی نشته دا کتابونه ټول نقل کړي کراچی تلان شه مفتیان هغه شیخ یاده یا داخله کیاده بس الله هغه پسې لګولې او هغه حقیقت کې مستحق د دې عرب دا غی تسلیم که چې واقعي خبره ده دې خلکو دا قرآن په کومه طریقه ویلی دی او په کوم انداز یې امت ته دا قرآن ایښی دی دا امت کې چا دا کار نه دی کړی چې دا تقسیم دا منګوای دا یاره سورت پدے کے دری سی دیا او پاول عیسیٰ کے سالور بابونے دیا او اول باب دا پلانی زی پورے دے او پدے کے رد شرک دے او پدے کے مسئلہ دا توحید دا او بیا دا رسالت دا او بیا اثبات دا قیامت دے او بیا عذاب قبر دا تقسیم دا ہم پسیرین انہوں نے کری بنی آئی خدمتوں نے کری ابن کثیر سمرہ خدمات کری علامہ قرطبی سمرہ کری دارنگی نورا الحمدللہ دادی و مشاران کری دا دو یا دا قرآن جوز جوز کو دا رسل پاران چی دا امت پا دی قرآن پویشی پا دیزی که پا پیغمبر بانی دوم را سوالات شوی دی دای تیرا طول کلا دا توحید آیاتون قرآن کی سمر را گلی او چو قسم توحید دیا توحید پی ربوبیت دیا توحید پی الوهیت دیا او توحید حکیمیت دیا دارنگی دا طول اقسام دا دی خلقو زیکر کرد مخکنه نبارا لا خبره می دی پوره ویولا چې د الله پیغمبر فرمای قلم بډیر شي قلم سیلاب به د قلمونو او هر سړی به مصنف او هر سړی به مؤلف بس کتابونه به لیکي څوک به یو څوک به بل څوک به بل څه دا به د کمای ذریعه بس تجارت به نور به دا پته نه لګي چاته لیکي ښې خبرې دي خو بدې خبرې دي دیکھے دو امت اصلاح دے رہا آپ کو نا امت کم طرف تروان دے اس دیر خلق دا سیراش یا او یو کتاب میں کوتا او ایسا خو شکی شو مایا لیلکا کتاب ارچہ دا ولی را دے ولی شکی کی دن بانے ولی شبات پیدا کی نو دائی آچی دا بے علم خلق و لیکلی کتابو نائی یا کم علم خلقی نغی او مسئلہ پا دیسی تیرے قضی کر کریا چا مخاطب و گوریا بس اگر شک کی واچی چیر دا سنگا چلنی دا خو موږ د مولوي صاحب نه داسې اورېدلی او دپکې داسې ویل نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا قیامت نښه دا ده چې خلک به قلم دې په شده او مده په زور سره اوچت کې تصانیب به کوي څلورمه نښه دې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي شهادت الزوره د دروغو ګوایانې به ډېرې شي او کتمان و شهادت الحق دا حق گوائی با خلق پتایا او دا دروغ گوائی با خلق کئی تس کوئی لن مقصد ہوئی زدتا یو مقصد ہوئی تس با پی پویش ما خدا مقصد ہوئی چی یو سڑے پا گوائی کی نلے نزد دروغ گوائی ور کئی پا دی خوان سڑے پی چی دا دروغ دی یا یو سڑے دی کپا گوائی کی کنوالے دی او سار لوی یر وی پیکر می نشتا و چٹ گرائی نو دیر زیلا چه اولا ورس پکی روش خولا او روڑا یو گڑی پکی خون ندا پکی خناسو که یاد آوا او چه کل آغاول دو روپای ورک لیا دا گوایی وست نکن دی بادر که ما تا یو چو معلوم دی گز گز گیریم دی واقعی با وجود آخ گوایی که خلقو سناس دیا او گوایی نوست وست من کرده نور کن ظالما دا خو قرآن کریم ذکر کرده دا کبیره گناه دا مکینا گواهی که دا سر مکینا چاہتا ویر گواہ یار وے ماں پم کا بس نشم آوے حق دیا خکینا سلی بیسی نکلا کوتا چھ سر دی پکی دیم گواہی باور کے بیا خدا چھ گنا لانجی جوڑی گی وستقا حال لے گواہی کے کہنا وادا نو دام تاستا معلوم دے دام آسان دے و دے حدیث کی او جور نظر بل لے او دا یو محدث ذکر کرے دے ادا دے وی دو دروغ گواہی بڑی رش اگا دا دا چه یو سره با ده یو ده لائق نی خلقو ریپلای وکڑلا اوی لار اوی چه ام بی بی ایس کورس ده لس کسان لار آئی که
کی پنځه کسان مستحقین دی چې دا د ایم بی بی ایس ډاکټران دي. دا پنځه خیر مستحق دی دې د امتحان کې پیل دی. دې پنځه روپۍ ولګولې اقا خلق چا کم مستحق هغه وروسته پاتې شو، او کم سره چې غیر مستحق دغه لپاره د دروغ گواهی وشوه او سیز ولړه کوي دا د ایم بی بی ایس کورس او دا اعلی تعلیم باندې پاس دی هغه پیراله سارله دقه ته ویلی کېږي د دروغ گواهی. سکول مدرسه کے امتحان دے او یو استاد دے اگے یو طالب صحیح پر چلی کلی او اگے یو صحیح سوالات و جوابوں نہ کری او یو استاد دا غلا دا سو نمبر مستحق دے نبی ورکڑی او بل نالائق طالب چی ای دا خدمت کرے یا ولا چیرہ وڑے یا دا تخاندلی دیا اگلے سو نمبر ورکڑی دا گواہی دا شہادت دے. دا بعد قیامت بورز اللہ دے دیتا پوست گئی دا سمر کی کم سڑے مستحق دیا آشا تکے گا، کم سڑے غیر مستحق دیا آگا دا عہدے لائق نہ دے دیالی پو بینم نہ دے خبر آ سڑے مخیبانی زن شہادت استاسو اخپل معاشری تو گورے او زندہ مثالی دا دا میٹرک او دا ناہم او دا لسم او دا دے بور امتحانو ندی چه کم پرنسپل خط سور اب وساتل دقل چرران او دق خلق دا خواہ جامعی ولا وشوی او زوان خرچہ پی وشولا دا اقا طلابا او دا سکول نمبری کی دیا او کبر سکول خرچہ و نکللا نکو آلہ تعلیم اوڑیم پی چاولا ایکو نمبر بنا نبی نینی و یارا دا پلانی سکول حال پری دے فردرو گواہی پکے دا کرنا اسے دا اللہ مخلافتان زی کو بنا زی دا خلق چیزان دا سے پاک پاک گڑی تب دا اللہ مخلافتان درے کونا چی او سڑی لس کال خدمات کری آن زن نوی نوی سلی دا خوب آرام شوی آن خوار بے جاریا او سرگی سولی او دا غنم بری کمی او مصائب او تابانی او چرگوڑے پارامی چا او خوڑلا او آغا لگ دالی بانا بے خبر او دا غنم بری 1000 رالی دا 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 وقت پوس با اللہ نکی دا غد شوگیرو با نکی دا دا جڑاو پریان او دا سوالونو با نکی د دروغ گواہی دار د اللہ پیغمبر وئی د قیامت نہ خدا دا چې خلق به د دروغ گواہی ورکیا او کما چې حق گواہی دا دا به خلق پټای دا وی زندہ مثالم دا بل طریقہ نشتا لوکان مدرسې و سازي وا د سکول دی وا په حکومت کې او عہدیدار دی او هغه دا چیسکی غیر مستحق لنمبر ورکی قیامت پر بده دی سڑی گریوانی او دا طالب العلم بلاسی مفتی شبیر مولا حمد دے دلان دے دا تفصیل کرے آپ کے لگ زیادت نورم کرے آئی دے یو مثال وی دنن سبا وود دے وود یو سرے تا تک معلوم دے شراب خور دے دا سرے دے عہدے مستحق ندے دا تا گوائی ورکے ورزے وود ورکے دا گوائی دا دروغو توی چی دا دے منصب لائق دے او اگر دے منصب نئی لائق آگا جالی کاغذونا جوڑ کے لی دے میٹرک آگا دا سکول بورم نئی لی دلے او تو ورشے زم ورشم او تم ورشم مر ور اوٹ والا ور یارو باند خلق کوئی وی مرا وی مولا خو دے دا زنی بگی دا دام ہوئی نو مولا چشو نو چو پیغمبر شو وی گورا کو دا مولا دے مستحق دے حقیقت کی دا ملک شی چلا والے حقیقت کی دا دے ملک خیر خواہ دے اسلام دے دا قرآن دے دا حدیث دے دا امت مسلمہ دے پا تمام امت بان فرض دا چی دا با عہدہ دار کئی بیا دا فرض دا او چی کم مستحق ندے او دا دی چی تا ورمخ کی کو زماستا پرائی زماستا پا مشورہ دا مکمل حرام کار دے دا قرآن و دا حدیث و خلام دے او دا قیامت بورز بماو تا دے جواب ورکو چی دا غیر مستحق سرے ولی لارے آغا مستحق زیلا چا مستحق پاتشو غیر مستحق لارے دا شہادت دیکھا دا چی واضح دا سننا چی بس چیز دے استعمال لورکا دا چی سال دا امت وینیس کی دا چی کم رشوتون آلی دا چی دا مستحق و خلق و کمی نو کرین خرسائی دا چی کما دیوکی دا آغا پتیم نکی دا دیو دا قیمت پر سوک زی مواد دا خود ما سا دا لاسطل او آغا زیلا نگورا چی او سرین دا مستحق آغا
سڑے پہ ہر کار کے ماں تا مخ کے کہو دادا دروغ و گواہی دا ددی نظان و سات یو سڑے مستحق دیا ماں تا بانے فرض دا کہ آگ کار تا سڑے مخ کے کو وستازی کئی یا عہدداری کئی ہر کار کئی مستحق دا کار دے اٹھے ضرورت نہ شدنے مٹنے نہیں سویتے مستحق تمام کلے پہ اتفاق کا ہوئی انسان بغیر دا نہ چلی گی دا بتکے دارنگے صحابہ کرام دق کار کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو صحابہ و اختلاف کو ویل وسب خلیفہ سو کی دا مسلمانان لنڈا داوا صحابی را پاسے ویل یو امیر بدا مہاجرین ہوئی یو امیر بدا انصار ویل دو امیران تا دا صحابہ دو جماعت ہو گئے یو انصار صحابہ یو مہاجرین صحابہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ قسم پا اللہ ویل امیر با دا مہاجری دا قریش ہونائی ایما دا نور چاکی نا چلی گی امیر المومنین دا بسرم دا پیغمبر خاندانی او داوتا ابو بکر رضی اللہ عنہ حدیث موا چی ما دا رسول اللہ ناوری دلی دی چی ایما با دا قریش ہونائی او تاسو انصار دا بزمانگا وزارائی وی معاونین بے وی زمان سرا بس عمر لاس شد کو دا ابو بکر او لاس اولا پلاس کے کس زولتا میں مشری بس تماما عمر خوب صحابہ کیلوے مرتبہ تمام صحابہ رال لاس دا ابو بکر پلاس کے کس زولتا تدے دیکار مستحق بس اگا مشر نگور آغا دا دق لائق ہو او داو تولے وی صحابہ تولے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا جون وی امامت چا کرے ابو بکر صدیق کرے رسول اللہ چی وفات کی دلو او بیمارو نائشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے حکم مکو مروع بابکر ابو بکر تا حکم مکیا چی خلق لمنزو کی دا امامت صغرا دے دا ولو کے امامت دے او امیر المومنین دیتا علماء امامت کبرا وی نو عمرو تویلا چی دا رسول اللہ پا جوان بانی تا امامت صغرا کرے ولو کے امامت نو دا امامت کبرا پا طریقہ لا لائقی بس تیم اسے قستار شو امیر المومنین شو دا خلقو ارسلی لخبل حق ورکو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مامازیو ماما سے دے صحابی دے خلق پہ اعتراض کو عمر گورنر کرے اعتراض پہ ہو وچ دا دس کا یادا کیدا سکمے ولا محسوس اکی دا کارونا نو خدا کلی والا دے سڑی سنا لگے دل ارو گفت کلا چ عمر لا مسئلہ را لا اغل غیر مستحق لا من دا کار نہ کر کلا خپے علاقہ اعتراض کیا دارے کے کٹ کو بلے امیر قیامت نہ کھدا دروغ گواہی نہ سان ساتے او کما چې د حق گواہی دا وسر دې پکې لاړې مور کوا دا جون سم په پیسو نه دی اغسته مساله حق د الله پیغمبر صحابي ته وصیت کړي وې دا یو وصیت می واورا وې حق مساله کوا حق خبره کوا لګې دې په خلکو ترخه او حق تریخیا حق تریخ دې چې د الله نبی بیان کړي دې نو هغه د وطن نه ایستلې اتا مصائب رسیدلی مسالہ حق کوا گواہی پہ حق بانے ور کوا سرات لا دا تقدیر کے ببر لکھیا آغا بتا تا پیخی گیا خوچ گواہی وا درشتیا وا نا پا گواہی کی پا صحیح طریقہ بانے گواہی ور کوا نشے دا کولے دا گواہی نزان ساتا اللہ دے دا عمل کول توفیق را کی ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم و تب علینا انکا انت التواب الرحیم